السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن چې زموږ کوم چپټر سٹارټ کوو دا د بیسکس ټریګنومټري نه سٹارټ کوو. دا زموږ اول لیکچر دی د ټریګنومټري باره کې. په دې لیکچرو کې به موږ کوشش کوو چې موږ ټوله ټریګنومټري په 10-12 لیکچرو کې پوره کړو. اول موږ به سٹارټ کوو چې ټریګنومټري څه ته وایي او د هغې نه مخکې رایټ ټرایینګل. هر یو هغه ټرایینګل چې هغې کې 1 انګل د 90 ډیګري نو هغې ته رایټ ټرایینګل وایي. ټریګنومټري څه ته وایي؟ ټریګنومټري دې ته وایي چې ټرایینګل میجرمنټ. په دې کې به موږ ټرایینګل چې کوم دی د هغې میجرمنټ به کوو، مطلب موږ به د هغې سایډز فایند کوو، د هغې انګل به فایند کوو. په اول لیکچر کې به صرف او صرف موږ سایډز فایند کوو. موږ له به انګل راکړي او یو سایډ به راکړي، باقي سایډز دوه سایډز چې کوم دي هغه به موږ څنګه فایند کوو، هغه به موږ په دې لیکچر کې سٹارټ کوو. زموږ د نن چې کوم ابجیکټیو دي، چې کوم ټارګټس دي، نو هغه دا دی چې موږ به ټریګنومټریک ریشوز ډیفاین کوو چې هغه ساین، کوساین او ټینجنټ دي. دویم بیا به دا ټریګنومټریک ریشوز به موږ څنګه استعمالوو چې موږ سایډز فایند کوو د یو رایټ ټرایینګل، او موږ په ریل لایف اگزامپل کې څنګه یوز کوو. اول ټریګنومټریک ریشو څه ته وایي؟ دا ریشو ده د دوو سایډونو ترمنځ ده. It is a ratio of the lengths of two sides of a right triangle. د دوو سایډونه چې موږ په فریکشن فارم کې ولیکو، په تقسیم فارم کې ولیکو، نو دې ته ټریګنومټریک ریشوز وایي. خو دا به موږ د خپل سایډ نه نه لیکو، دا خپل رولز دي هغه به موږ استعمالوو. کوم رولز دي؟ اول خو چې موږ معلوم کړو چې فار ایگزامپل دلته موږ سره انګل ا دی چې دې ته اپوزیټ سایډ څه ته وایي، هایپوټینیوز څه ته وایي او ایجسنټ څه ته وایي. نو هر یو سایډ چې هغه 90 ډیګري دی، سکویر فارم دې ته 90 ډیګري وایي. دا انګل 90 دی، دې ته چې کوم مخامخ سایډ دی دې ته هایپوټینیوز وایي. موږ د انګل ا خبره کوو، نو همیشه انګل ا ته چې کوم اپوزیټ سایډ دی، مطلب چې هایټ کمی، نو دې ته اپوزیټ وایي. دلته موږ دا په اپوزیټ باندې استعمالوو. کوم سایډ چې دی انګل ا سره اټیچ دي ته موږ ایجسنټ وایي. نه هغه ټریګنومټریک ریشوز موږ به اوس ډیفاین کړو. دا بیسک ټریګنومټري ده چې په دې باندې موږ ټوله ټریګنومټري سٹارټ کوو. یو ساین تیټا دی، کوس تیټا دی او ټین تیټا دی. ساین تیټا د څه ریشو ته وایي؟ ساین تیټا چې کوم دی دلته تیټا دی، انګل تیټا، نو موږ د دې باره کې خبره کوو. ساین تیټا دا د ریشو دی د اپوزیټ سایډ او د هایپوټینیوز. نو اپوزیټ سایډ تیټا ته کوم یو دی؟ دا اپوزیټ سایډ دی. هایپوټینیوز کوم یو دی؟ تاسو ته مو ویل چې هغه سایډ لانګیسټ سایډ چې هغه 90 ډیګري ته اپوزیټ وي، نو هغې ته هایپوټینیوز وایي. نو دا به موږ یاد ساتو چې ساین تیټا اپوزیټ ور هایپوټینیوز دی. کوس تیټا دا ایجسنټ ور هایپوټینیوز دی. ایجسنټ دا سایډ دی چې کوم اټیچ دی تیټا سره، او هایپوټینیوز چې تاسو ټول پیژنئ چې هغه لانګیسټ سایډ دی. ټین تیټا د ریشو اف اپوزیټ ټو ایجسنټ. اپوزیټ دا سایډ دی، ایجسنټ چې کوم اټیچ دی انګل تیټا سره. دا به موږ څنګه ته موږ ته به څنګه اساني، دا به موږ دا یادو اس او ایچ سی ا ایچ ټي او ای. اس او ایچ مطلب دا دی اٹس the ratio of opposite to hypotenuse، او اس چې کوم دی دا ساین. دویم چې کوم دی سی ا ایچ کاز. کاز څه شی دی؟ دا د ریشو اف ایجسنټ ټو هایپوټینیوز. او اخیری چې کوم دی ټي او ای ټین، دا د ریشو اف اپوزیټ ټو ایجسنټ. چې دا درې موږ ته یاد وي، نو موږ هر قسم سوال حل کولی شو. موږ به یو اگزامپل والو چې هغه به حل کړو. دلته موږ ته وایي چې فایند د هایپوټینیوز پی. موږ له انګل 43 راکړی دی، او موږ ته وایي چې فایند پی معلوم کړئ هایپوټینیوز، او ایجسنټ راکړی. دې ته موږ څنګه ایجسنټ وویل چې دا اټیچ دی انګل 43 سره. موږ له ایجسنټ راکړی او موږ نه هایپوټینیوز غواړي. نو موږ به وګورو چې ایجسنټ هایپوټینیوز کوم رول کې دی. ایجسنټ هایپوټینیوز په دویم رول کې دی. کاز تیټا ایکولز ایجسنټ هایپوټینیوز. نو دا کوېسچن به اوس موږ په کاز باندې حل کوو. څنګه به حل کوو؟ کوېسچن ته وګورئ، موږ سره دی کاز رول دی. کاز 43 ډیګري، سو موږ به دلته ولیکو چې کاز 43
3 په رول کې موږ سره دی چې CAH چې cos کوم دی دا د ریشو دا د adjacent او hypotenuse adjacent دلته موږ سره چې کوم دی هغه 35 دی نو زه به دلته ولیکم چې دا 35 یونټس دی hypotenuse چې کوم دی موږ سره P دی چې موږ کوم فایند کوو نو موږ به ولیکو P now موږ غواړو چې فایند کو P او P په ډینامینیټر کې دی نو دا به موږ په کراس ملټیپلیکیشن کې به دا دلته راشي نو موږ به ولیکو چې P multiply by cos 43 equals 35 دغه شان دی پی موږ سره اوس پاس راغلی نو پی موږ فایند کوو نو پی به موږ یوازې پرېږدو نو دلته ورسره cos 43 دی cos 43 به موږ څنګه کینسلوو موږ به ډیوایډ کړو دواړو سایډونو ته لیفت سایډ ته به دا دواړه کینسل شي او پی به موږ راواخلو موږ سره به کیلکولیټر وي نو په کیلکولیټر به دا موږ سال کړو 35 over cos 43 فار ایگزامپل دلته موږ سره کیلکولیټر دی 35 divide by cos 43 نو موږ له آنسر رالی 47.8 نو زمونږ آنسر به چې کومي نو دا به وي 47.8 یونټ نو هایپوټینیوس چې کوم دی دا سایډ موږ معلوم کړو چې P is 47.8 یونټ یو بل اگزامپل به موږ واخلو ریل اگزامپل دا هغې نه بعد به پریکټس لپاره زه تاسو ته سایټ وښیم تاسو به هغه سایټ باندې لاړ شئ او پریکټس به سټارټ کړئ موږ د یو په دې کوېسچن کې موږ له یو ټری راکړی دی او موږ ته وایي چې تاسو د دې ټری هایټ فایند کړئ او ایډجسټنټ یې راکړی 45 فیټ او انګل یې راکړی 59 انګل اف الیویشن 59 ډیګري راکړی موږ ته وایي چې تاسو هایټ فایند کړئ نو موږ به وګورو چې دا هایټ چې کوم دی دا دې انګل ته اپوزیټ دی نو د دې دا مطلب دی چې اپوزیټ موږ فایند کوو او ایډجسټنټ یې راکړی دی نو موږ به وګورو چې اپوزیټ ایډجسټنټ کوم یو کې دي اپوزیټ ایډجسټنټ چې کوم دی دا په 10 کې دی نو موږ به ولیکو چې 10 زمونږ کوېسچن سالو کوي ها موږ به ولیکو 10 59 ډیګري سو موږ به ولیکو چې 10 59 equals په رولز کې موږ سره دی TOA مطلب اپوزیټ چې کوم دی دا به پاسي په فریکشن کې او ایډجسټنټ به چې کوم لاندې نو اپوزیټ چې کوم دی هغه موږ سره h دی هایټ اف د ټری چې کوم موږ فایند کوو او ایډجسټنټ چې کوم دی هغه 45 یونټس دی موږ h فایند کوو هایټ فایند کوو دلته په ډیوایډ کې موږ سره 45 دی نو موږ به دا دلته ملټیپلیکیشن کې بوث سایډ ملټیپلیکیشن به وکړو نو دا به راشي چې 45 multiply by 10 59 تاسو خپل کیلکولیټر را واخلئ کیلکولیټر کې به دا موږ سټارټ موږ کلیک کړو نو موږ به آنسر راکړي کوېسچن چې زموږ کوم دی 45 times
1059, 1059 multiply by 45. The answer there 74.8. So height chicken the height of the tree chicken the 74.8 feet. 74.8 feet. زه غواړم چې تاسو له نورو کوېسچنې مطلب سوال نه کوو ولې چې تاسو په خپله پریکټس وکړئ د پریکټس دپاره موږ سره یو پروګرام دی ډلټا میت په ګوګل کې ورکړئ ډلټا میت خپل سافټویر خپل اکاونټ جوړ کړئ په هغې کې نو تاسو له به د هر ټاپک باره کې دغه مختلف قسم پریکټس دپاره کوېسچن راشي دا ما جوړ کړی مستر خان using trigonometry to find a side په نیکسټ ویډیو کې به موږ trigonometric ratios استعمالو چې موږ به انګل څنګه فایند کوو دا ډېر ښه سافټویر دی فار اګزامپل زه دلته د ځان نه آنسر ورکوم ما ته به سلوشن راشي او وبه وي چې دا غلط دی دا زما آنسر غلط رالی ما د ځان نه آنسر ورکړ دلته تاسو ته لاندې د دې سلوشن ټول چې کوم سلوشن دی هغه تاسو ته دلته راشي چې نه ستا غلطو کاس پی او پوره ایکسپلینیشن راشي او فاینل آنسر هم راشي نو د پریکټس دپاره ډلټا میت کې تاسو خپل اکاونټ جوړ کړئ او دغه رنګ باقي ویډیوز باقي سبقونو دپاره زمونږ ویډیو لایک کړئ او سبسکرایب یې کړئ